بگو چې تختن طاله <سؤال> پنامه سلامونه کیلې زکهونکلا دو کې روغ او جوړ وゼ په دې درسمه خپل وسونه په خطر سره داول سره لوستوي او زکه دې چې زمونه تشو ول وس په ایوان سره یو زائد د دین مزل وس موضوع مهم یو زائد د غل وس لوسته چې په تکلیف وباني صبر کول دین په تکوي کوم داول سره صبر وکړند تشو لو وس هدي شریف اخرین آیات چې په غي کې ول شوې و ان عصابته دراء او صبر ګانه خیر له نو چې ریته تا ته تاسو ته کوم زړه لري تکلیف یې سګ نو هغه کې به تاسو خیر نو هغه باندې شکر او باسه روزګور کو د یو سره حقیقت چې انسان مصیبتونو کړاونو سره مخ کېږي نو انسان ته د بکار د چغوی به باندې صبر او استقامت ولري زه په دې ځکه چې د صبر حقیقت صبر حقیقت پر کوم ډول دې ځکون کو نو د زکاون کو انسان چدای کچېری مومنت کوم زرا تکلیف راسیګنو باغی باندي بایڅو کړی صبر او زغم لري جاړه او چیغه ونه و هي بلکې په الله جل جلو بولې ومې نه وله باور ولري او صبر واستقامت غوړه کړی په دې ډول په جری په پای کې په نتیجه کې په الله جل جلو لوید دوی ته چې لوې اجر ازم اجر وره کړی نو د و هم ته د صبر اهمیت چې صبر اهمیت پر کوم ډول د زکاون کو صبر انسان په جون کې لوې اهمیت خبر خوردار دی زکه چې باغی کې الله جل جلو او پوکړانی کریم او حدیثو کې مسلمانانو صبر پاره پر دې ډول فرمایلي دي واستعینو بالصبر والصلاه بڑا امرسته او غوړې پلمون زا او استقامت یا صبر سره په بل ځکه به فرمایلي ان الله ما صابن یقین جل جلاله له, له چا سره څور کوونکو سره دی په بل ځکه به فرمایي او بشر صابرین ابشرت یزیر ورکه چاته صبر کوونکو ته صبر انسان داونداره د داونداره مبارزه خبرخنده چې انسان په غشیانو باندې یعنی کوم تکلیفونه جل جلاله له دوی ته یا غشر دیته کې بیر په هغه وخت کې دوی byteArray څوکړي هغه وخت د کمیابي ترسيګ کله چې دوی په هغه باندې صبر ولر واستقامت ولري دوی هغه سره په کډور سره مخشي او هغه په کډور سره حل کوي هغه د بشک چالو جلجل له هو د صبر کوونکو سره د پمنی دورز د کوونکو ټول مومنان ته د وټو مومنان دا لازم ده چې دغه دي کړهونه په وخت کې څوکړي صبر واستقامت غوري کې الله جلجل له هو ز مومنانو په دې حالت کې په صبر باندې آزمایي نو په الله جلجل له هو پیغمبر مومنان ته امر صبر کول باندې امر کړی دی او ورختاي تخي هغوی من کړی دی نو په دې ځکه لا جل جل صبر کوونکو په فرمایل دي او استایل دي والصابرين في البأساء والضراء وهنا الباس د بقره آیات ویلي چې ای مؤمنان ها کسان چې په کړاون او رنجونو کې چې دي او جګړه پر محل باندې دوی صبر کوونکې دي نو پندټور څه د کوونکو راځو دي کې د پریزه کې و مباغې دي چې صبر ډاونو نه دي چې سبب څو ډاونو دي د کوونکو په ډیډا صبر د الله جوجو په متا صبر پر مصیبات واخ کی او صبر مو نصیحتخه چې مونږ لومړی به مونږه صبر پهطات باندې پوښو دله جل جل دوه مې رسخه چيده زپرزا کول دي يې دغه امره حشره باندې متامل کړي او نواهي شان مونږ نه یې کړي نو په غیب باندې مونږ غواي سر ته ورسونو کول چې مونږ له بد حالتونو سره مخ کې یو موږ تکلیف کېګو یا کړهونو سره مخ کې ګنو په غیب ځکه موبایل فلا جل جل باندې ایمان ولرونو هغه شاره باندې چې موږ ته منکړي لکه چې واهل جنگ کول جګړه کول یا هم ورخټای کول نو هغه باندې موبایل مونږ څوکړو هغه باید هغه کورونه سره ته ورسو ځکه چې موږ په خپل شهوات او یا نفس نفسي خواهشات باید قلیو شو حقیقت شیطان سیسمون په وجود کې نه هغه باندې باید مونږه پرینمو 3400 مونږه گمراهي عبادت حالاتونه ورسپاري په پا دې ځکه لا طلبې فرمایلي دي ان النفس الامرت بالسؤء يسفایته بشویل شي چې بشکا نفس حتما انسان ته په هڅ کوي ته په بدی امر کوي او همدار ځکه چې فرمایلي دي ولت تبیع الحوا في فيضلک فیضلک عن سبیل الله چې ځبړې پر دې ډول د په هوس په سیمه ځي بیا بده د الله جل جلاله ری واړې او پر به ځکه شیطان پړې فرمایلی دی ان الشیطان لكم عدو فاتخذوه عدو ان فتر صورت چې ولشي به شاکه شیطان ستاسو دښمن دی نو پدخمنه یې ونیسته نو زه کوم غو د غدری وړ حالتونه چې انسان ګمراه وي ته باسي او غوی نفسی قښتنو باندې څه کوي برسره کوي والا جوړولو تخمد مونږ ته ټول اوله وکړو او دغه نفسی خوایشه ته شیطان باندې باندې بللاست شو هغه پرې نه ګدو ترڅو چې زمونږه حالتونه تغییر کړو پاندې اول مونږ باید خپل نفسی خوایشات ته څه کړو هغه باید کنټرول کړو او شو کړل چې هغه د شایت پساس باندې ایار کړو او شیطان هم خپل وجود څخه وزګه ونکوله شو چې موږ صبر او استقامت ولرو الله جل جلاله او په غاښانه باندې موږ عمل کړای هغه سرته ورسو او په دې ډول د الله جل جلاله په شریعت کې چې هغه شینتي یاد کړي دي یعنی صبر زغام او تکلیف وختونو کې هغه جل جلاله یاد ول چې هغه موږ کولو نو هم دا چې موږ په شیطان باندې بل سکی خپل نفسي خواشات هم کنټرول ول شو امونګه بریته رسیدو په دې ډول سره دویم بختر زوب مصیبتونو کې صبر کول سکهونکو موږ ډیره ها وختونه کې مصیبتونو بته نو موږ تر سر راځین او په غوښ کې موبایل را جلو جلو تغاړه کېدو په څو لکړو په غوښ کې ورختاي او نو کړو په همدې ډول موږ دغه مصیبتونو څخه باید شکایت وکړو او په همدې ډول څو کړو ځکه چې دغه موږ هغه مصیبتونه چې د الله لرحل جل جل او حل لورې به خپل باندي د صبر او زمایل لپاره رسیدي چې هغه کوم صبر هغه دي مصیبتونه دي نخپلوان او دوستان پرمړي نه صبر د خپلوانو امري له کدمور او پلار پندې ډول دو له دونو د هغه ډول حالتونو مصیبتونو له مصیبتونو چې علاج جل جل لورم بندگان ته ورکول کیږي ورکول کیږي نو په دې وخت کې موږ باید موږ څو کړو صبر او استقامت ولروزه کې علاج جل جل لورم په دې حالتونو کې هم آزمایي ده ده با با سر سر باید باید با او بهش مليک غولش مده چې د خلکو په عزتونو صبر کوه زکهونکو موبایل په هر حالت کې موبایل صبر او استقامت ولاره او موږ داسې حالاتونه کې مخکې گو چې هغه په شریعت په اصول سره باندې په خپل اخلاق سره هغه سره مخ شوو نو په وروه کې موبایل څو ورځې کوونکو موبایل د شریعي اصول او اساس باندې مخکې ولاړ شو هغه سره مخالفت پون کړو او کچېره موږ څوی خلکو په عزتونو سره مخ کې نو موبایل حق سره سابول په بردباری بر اهدو ملورونو د اور <سؤال> سره چېر نو دا صبر بردبر پدې ډول نه دی چې مونږ باندې هغوی هرڅه ډول یعنی حاله قرونه وکړو مونږ هغاو منو صبر استقامت نو نه بلکې مونږ باید خپل څو وکړو مونږ باید خپل غټ یعنی خپل حالتونه وګورم بعد زیږی پاساز باندې مونږ باید څو کړو رفتار وکړو او د دې ځای کې صبر بردبر د بلې حرم داسې دی چې مونږ باید کوچنی کوچنی حالتونه ته مونږ باید څو وکړو خلکو ته 1000 روپې نه کړو او په دې شی کې کوی شیوی دی په ناروغي کې صبر زکوون کنالوغي هر حالت چې کله انسان روغ او رمتي صحه یعنی صحه صحتمانه نه پغي وختونه کوي چې دوه ټول ډول سلری همتون چېغه په کډاور سره استفاده کولای شي نو که چیرې دوه خل ناروغيږي نو پغي وخت کوي چې دوی دغه رمتوري چې الله تعالی دوی ته ورکړي دغه سره دغه څنګه شي کولای په کډاور سره ګټه وخی نو په انډر ډول کې ځکه کوونکې په غراتونه کې موږ باید بیا هم صبر او استقامت ولورو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی امر الله په او منتسه ډول فرمایلې دي چې ته په بارسلامه حالستان د مور له پښتنه ته ورغلو چې هغه کار نه راخښه هغه ته ووویل ابشيري يا عمل الله فين مرضى المسلم يذهب يذهب الله به خطاياه كما تذهب النار خبثه ذهب والفظت شپاره پر دې ډول دل چې خوشاله شای اي عمل الله کله چې مسلمانان نورو شي الله جل جلو د ټګناہوںه داسې پاکوي لکه او چې د سرو او سپینو زرو خيري پاکوي پم دې ډول سرز دا کون کو رزو درې مې برخه ته د دلوڅ چې هاغه چي دی صبر له موسم سيادت څخه سبل مسيادت څخه پر دې ډول دې زکونکې چې دلا جل جل له څخه ويريږي په هغه دلوي په خاطر باندې څو کړې د هغه پاک زاد څخه حیا ولري پم دې ډول هغه ګونهونه څخه جنونه وژغوري چې په هغه باندې الله جل جل او مونږه منکړي له مسيادت څخه ځان یان ځان ساتل پر دې زکه ضروری ده چې مسلمانانو ګونه څخه ځان ساتل پر مسلمانانو فرض دی هر داور مسلمان سره حالت د موږ کېږي نو باید څنګه ګناونه نشو کړی چې ګناکه لاله جل جل سره څه وغاړي داغه څه مغفرت وغورټرڅو چې لاله جل جو دوی وبخي په دې ډول مسلمان بیا د حرام او شوتون او ګناه خونو پر وړاندې مقاومت وکړي خپل د ناس باندې حاکم او خپل غوښتنو ته نفسی غوښتنه ته تسلیم نشي همدغه مقاومت چې د ګناهونو مقابله په مقابل کې ودری ګامونګه ګناهونو ته نه پریږي په دې ډول څه کوون کول وسمه هم دوه ترڅو چې زه بیا راځم او تاسو ترڅو کلو سره اندې کومه خو ته به تاسو څخه درخواړم چې نن سه یو د كونونې د پټاولو هم زه ونه مختصم د وونه ترڅو چې زه راځم تاسو ترتون کلو سره اندې کوم تاسو په پکا لاس په تاسو ته وختو خېچاره